داغینه بعد بل نه خه چې حدیثونو کې داغی تذکره راغلی دی چې خلق به د یو بل نه ناشنا شي، التناکر بین الناس، قیامت ته نږدې به خلک څه شي؟ د یو بل نه به ناشنا شي. او دا علامه راښکاره شوې ده. حدیث کې راځي، امام احمد بن حنبل رحمه الله حدیث راوړی دی، حذیف بن الیمان رضی الله عنه روایت دی، وسئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الساعة. ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم نے چاہتا پوسو کو ده قیامت پر بارکی چی قیامت بکل رائزی. ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ولی جواب ورکو چی علمها عند ربی لا يجلیها لوقتها الا هو. علمها عند ربي لا يجليها لوقتها الا هو. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وتوی چی دا گئی علم زما در رب سره دی، قیامت بکد رازی اللہ تا پتر. ولیکن اخبرکم بمشاریتها، زبتا استاد قیامت علامات ذکر کم، وما یکون بین یدیها، او آغا سبب ذکر کم چی قیامت نمخ کی برازی، قیامت علامات بر توخیم، او چی قیامت نمخ کی سرازی آغا بر توخیم، خود قیامت وخ اللہ تمعلوم دی. اگو یا رسول اوی ان بین یدیها فتنتا و هرجا، قیامت نمخ کی بفتنی رازی، دا فتنو تذکرہ شیوی نمخ کی، او هرج بی. صحاب کرام ہوئی چی یا رسول اللہ فتنو کو پیجن، او دا هرج ستو وی القتل، او دا قتل دا مسلم تیرے شیوی. ويلقى بين الناس التناكر، لذا بار من ده حديثه، أو دخلكوا بمنسك با نفرتون بيداش، أو طول بده يوبل ناشناش، فلا يكاد أحد أن يعرف أحدا. ندي سوق بونه مميجا كده بل بيجيني. ده حديث إمام أحمد بن حنبل رحمه الله رواه. او دا نخر اخکار شوی دا قیامت خلق ناشنا شوی دی او پا نمونو ناشنا شوی دی. دا خو پرید چی کلیوال پیجنی او نسبی پیجنی او قبیل پیجنی، نا نا خو دا خو لری خبری دی، نجدی خپل خپلوان، دا ترده او دا ماما دی او دا ترزوی دی او دا ماما زمن دی او دا واده شوی خور دا او دا غرور دی چی کم جدا شوی دی، دوی پا منسکی پا میانشتو میانشتو دی و بس ربی تنیشتی. دا کل چی کل دنیا دیر زورو کو، دنیا چی کل زورو کنو رشتیم دی انسان خراب پی. او مشرام نتا پوسو که چی کل سو پوری دا مال دیر نو، نو دا خلق یوبل پی جندو، او چی مال دیر شو او دنیا پراخشوانو سوکیو بل پی جنیم نه، گاونڈی گاونڈی نه پی جنی، ملگری ملگری نیشتی، لیکن چی ملگرتیا کی نقصان دی. او سمر چی دنیا دیری گی داگه سر سر بوخل دیری گی، ملگری چی ساتی غم خادی چی که داگه دا پر با سکول واری، او چی سکه نو بی دنیا کمی گی، او دنیا کمی ده غٹ نقصان ده. زکر دی بازو دی چی میلمه پی رایشی نو تنده تریو کڑی، اوی چی یا اللہ سو کم چی بده زمکه کی ننوزم کده کٹ لانده پت شو لکولی، نو ایده بوز دیوریل پی روڑا گوڑی و دیوریل جوس دوریل دشو بیریل زر بورک پچتی سٹتیس کی تقریبا اتیارو پیشو، اتیار روپے خو زمان بچی لس و رزی رسکول دا پارا اوڑی زکا بڑے عباس وی وی سعودی عرب دا غم خادو زین دے، غم خادی لکا خلق پا بازو زینو کی با کی دا مسلمان سر غم خادی، پا بازو زینو کی با نکی لکا دا اونے میں قانون راواتے
بازو زینو کی بدا مسلمان تا پوس کے بازو کی بنا کیا ہے کم خادی ملک کی کئی وی نو اگر ملک کی چی کیولی اللہ دا پارا کئی سا حال تا خم دی دا پارا کئی چی کلی دا بیاد ما سر خلق ہم خادی نا کئی دا دا اگر سلی خبری چی دا اللہ دا پارا نا کئی او چی کمی کئی او نر مسلمانی اپا حرز کی دا خلقو سر راش درشا دا خلقو سر ملاقاتونا دا خلقو سر مرستی دا خلقو سر مندی دا پا حرز کی وی ادانو چی دا سعودی عرب دے کدا پاکستان دے کدا افغانستان دے کدا بل ملک دے بل ملک دے نو قیامت تنیجدی با خلق یو بل نپی جنی اوز دا غا علام رخ کارشی دا خلق یو بل نپی جنی گور مخ کی دی سو چی دے نیجدی وقت پوری مشران دے وقت پوری کیلی کی جی سمر خلقو دا طول با پی جن دو دا پلانے و دا پلانی زوی وسی پی جن اس نی پی جنی یو بل یو بل لما خلورشی پا یوزی کی اسی کی یوزی کی کورونو بید یو بل سر تعروفو کی بزور ریکارڈ رو بای سنال بای یو بلو پی جنی چی دا پلانے و پلانے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگا پیشن گوی دا چی دا قیامت نمخ کی او نخدا دا چی خلق با دا یو بل نناشناشی یو بل بنا پی جنی لکا هر سپری دا دی درجی تا بکی باز رسیدلی دی چی پلار زوی نپی جنی و زوی پلار نپی جنی سنگی نپی جنی دیسو خو پی جنی چی پلار میری خو تعلقات و سر نساتی تعلقات نساتی خو نی پی جنی گیا او دیسی ہوئی چی تو تیمڑا گا پلار دی دیسی دیسی مجھ اے ما تب نوم نیا دی پی جنمم نا یا زوی دیسی لی پی جنم نا یا رور دیسی لی میا دو پی جنم نا دیسی بدا رشتی دلی وڑیش او هر سلی سر بخ پل غمی چی بس زو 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 او زو بیم زر ما او طول زو ما دکی چی پلار سر راش درش که داغ خوال زی داغ تپوس که بیا بخار چکو الگواری بیا داغ حقوق بادا کرو خدا ری چی بسی او بس ظالمان سوی وی دا کمی ورزی نی چی دا مور پلار می پری خودی دی غوگونه می پارا می شیوی دی وی او دی سوی غوگونه می پارا می شیوی او دا کم ورزو نیچ اے وی پارام جون تیرو مسنگا وی ندا چا کرزم او نرا کرسو کرزی دا سی جون شو نچا کرزی او ندا کرسو کرزی دا سی جون شو سوک تا بسی نرازی نو تچ سنگا که خلق پختو که وی کنو جی سک کری اگبا ابا ریبی چی تے نکی خلقیم نکی دا سر او دا غشان بایی سپیرا و سپک و گرزی پیوزی کی با دیم عزت نئی نا دا اللہ پا نظر کی او نا دا مخلوق پا نظر کی نو دوی منخ سشوا خلق با دیو بلن ناش ناش